بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اصول التفسير أو علوم القرآن متعلق اخیری یو څو نششتونه اوناستی دي چې پکې موږ شروع کړو د اهمه مصطلحاتو په باره کې او د باز اهمه معلوماتو په باره کې ترې جکله یو طالب علم تفسیر از دکې یی اوري یی مطالعه کوي نو د دماغیتاباز مشتلحات بس خبری راځي چې هغه د ته فکر لري چې د په ذهن کې یو د معلومي یو څو داګینه بیان شی یو یوسوب ان شاء الله په دې مبارک مجلس او نشست کې بیانو منګه اخرنی درس کې په اخرنی اخرنی خبر دا کړو چې اشکل ایا لين القران کریم کې اغه اې چاغه د ټولو نه مشکل دی دا ری حلقهول ډیر ګران دی نو داغه داغه آیت بیان شوه به بی داګینه بعد یو بل فائدہ غداې د کې اطول آیه فی القران د ټولو نه اوږد آیت په قران کریم کې نو اطول آیه فی القران غ آیت الدین دی په سوره البقره کې آیت نمبر 282 يا ايها الذين امنوا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى فاكتبوه او تفسير کوم انشاء الله د دې مبارک خبر راشی سوره البقره کې د یو ایتول په یو مخ کې ده بيدګینو بعد ورسره دا یاد کیږي اطول سوره فی القران قران کریم کې د ټولنه اوغت سورته هغه کوم یودي په قرانه کریم کې د ټولو نه اوغت سورته هغه سورۃ البقرہ ده چې هغه تقریبا په باندې 200 سپاره ده سورۃ البقرہ یوازي په باندې 200 سپاره ده او 200 شپږ اتیه آیتونه دي به یې 200 شپږ اتیه آیتونه په عد کوفی سره ی هغه کوم شمار دی کوفی پاګی سره هغه 260 اتیا ایتونه دی په سوره البقره کې بیا علماء تفصيل دا ذکر کوي نور نو چې په کې کلمات شپږ زره یو سو یو لیو یشتي شپږ زره یو سو لیو یویشتي او حروف په سوره بقره کې 500 50 1500 حروف تی بایکی بیٹرنه او غټ ټکه په قران کریم کې چې یو ټکی اوګه ډیر اوږه دي ناګه دې فأسقیناکومو فأسقیناکومو سوره الحجر کې یو آیت دی چې په ومنسکې دا رضی فأسقیناکومو او ما انتم لهو بخازین نو علماي کرام دا بیانین چې دا اطوله کلمه لفظا وكتابة وليكلو كيم أو بتلفوز كيم بدي يو كلي بدي يو حرف كي عفوا بدي يو كلمة كي آه يولس حروف ده دغشان يوبل بل آه يو بل لفظ مشتي يا بل كلمة مشتي آه قرآن الكريم كي أغبى سورة النور كي أغبى كلمة ده لا يستخلفنهم لا يستخلفنهم پدې کې یوولس حروفتي ورپسی تی به کوم ذکر کې یا غوړت هوت کېده انلزمكموها انلزمكموها پدې کې لس حروفتي نو دا اتوله كلمه دتولنه وکړه كلمه په قران کریم کې اگر فأسقیناكم او لا يستخلفنهم بیا ورپسی انلزمكموها خ ابو لجمع د قران برخي ذکر کولي چې قران تقسميږي دري وبرخوته قران تقسميږي اسمان او ته اتساع ته او دغه شان پينزو آ... وبرخوته شپغو وبرخوته سلور وبرخوته یو مشهور تقسيم د قران چې له اعشار القران دي او دا د فائدې لپاره ذکر کوم چې ډېر اهم دي د اعشار القران او دا خصوصا کښوک د سې کول غواړي چې دا د قران کریم تلاوت بل څورزو کې ختمول غواړي او یاداګی دور کې د مراجعه کې یا یو غته یادینه لسه وروزو کې چې څوک قران ختمول غواړي دا ګټه لپاره دا, دا تقسیم ډیر مفيد دی خصوصا روجرا روانه ده کښوک تلاوت قران کوي او کمزورې دي دا د کمزورو لپاره چې غواړي بل څورزو کې قران ختموي یا د سکیچه د هیشې یادې چر اولنۍ لسما بیا دیمه لسما دریم لسما دریبه تي ز پاول <سؤال> ورځوم دری او په دویم ورځوم په دې طریقې سره مکولېش پنځو ورځو کېم کولې شي چې روزانه دوی سی وي نو اعشار القرءان قرانه کریم تقسمول لسو هيسو ته العشر الاول اولنۍ برخه ده لس هغه د اول د قران نواله د سوره العمران نبي نمبر آية بوري نبي نمبر آية بوري وأولئك هم الضالون. ده ما براخد شداق السورة دا العمران ده كان من نمبر آيتنا شروكيجي يو نبينا أو ده سورة المائدة اليوم آية بوري ولكن كثير منهم فاسقون. ده ما کی شروكيجي ده سورة المائدة دو نمبر آيتنا ده سورة الأنفال ده سلو آیت آية و نعم سلورمه برخه العشر الرابع اغشرو كي دي يوصل ويختم ايتنا سوره الانفال او دي سوره يوسف دي دويبنزوستم آيت بوري وان الله لا يهدي كيد الخائنين بينزمه برخه دي سوره يوسف دي قدري بنزوستم ايتنا شروكي او دي سوره الكهف سلورو يا آيت بوري لقد جئت شيئا نكرا ما برخا ده سورة الكهف ده پينزا او يا يعني نمبر آيتنا شروكيجي سورة الفرقان شلم آيت بوري وكان ربك نصيرا وكان ربك بصيرا عفوا وكان ربك بصيرا وما برخا شروكيجي سورة الفرقان ده يشتم آيتنا ده سورة الأحزاب ده ديرشم آيت بوري. وكان ذلك على الله يسيرا العشر الثامن فدي لس أتم برخة جدا أغدى سورة الأحزاب دي آيتنا شروكيجي سورة فصلت دي يرتم سلو بوري وما ربك بظلام للعبيد بالعشر التاسع نهم برخة دي لسو سورة فصلت د وصول وختم ایتني شروع کی د سوره الحديد د اخره پوره او العشر العاشر په دې لاسو کې اخرنی لسمه برخه هغه د سوره المجادله د اول سر نه شروع کی د قران کریم د اخیری ایته پوره دې شه قران کریم تقسیم شو په لاسو برخه کې او ماته شوت چې دا فائدمن دي د طالب علم د لپاره او چیرته ډیر شوق اې د قران کریم د تلاوت کول او د یادولو او د ذکرولو نو دا غد پره یاني آسان دی د جلسو برخه کې تقسیم شو کانه کشي اگر دین الک زیاتې به هر برخه کې او اته به لاګینې زیاتې و دا غینې زیاتې نو دي ته ولکې ګی اعشار القران او دا معلومات دا ځکه ذکر کومه دا د دې پر ذکر کومه چې مسلمانان د خپل رب د کتاب نه خبري چې مسلمانان د خپل رب د کتاب نه خبري په دینیت سره موږ د معلوماته غدي مسلمانانو ته بیانو او چې کله دا قسمه معلومات تاسو سره وو نو د خپل رب د کتاب په باره کې سنه صبره د علم هغه تاسو سره سنه صبره ځکه چې لنبه با کتاب بنويده د یو لو علم دی و موږ کوشش وکړو درسونه ټوله کوشش هغه د درسونه د بیانونه خصوصا د دوره تفسیر او د درسونو د ټوله د پارادایچ او مت قران کریم سره وترلیش اغه قران چې اغه زموږ لپاره الله د هدایت کتاب ګرځولای شي اغه قران چې باغي سر الله عزتونه د دنیا او د آخرت یو سړی لور کیږي څو په عمل وک و افسوس خبردا چې کتاب په برکی منتسب دومره پته د اکثر عوام او ته چیلاله الله کتاب دی قراني نوم دی بس نور دسی په کیمشتي چې غوته د پته مني شي چې قران کې سو سپارې دي چې هغه زموږ شمرته معلوم پته راځي قران له سوی شو ته څنګه شي او ته څنګه شي شپغو ته څنګه شي بیا وګړه د قران کې او د ټوله لنای د قران کې او د ټوله د کلمه قران کې او د سورۃ قران کې در افسوس خبره د معلومات اهم دې لپاره ورکوچ یو مسلمان یو مؤمن د خپل رب د کلام سن سخاغته معلومیږي در شأن اعظم آیه فی القران قران کریم کې د ټولو نه عظیم الشان آیهت الکرسی ده آیهت الکرسی په سوره بقره کې آیهت الکرسی په سوره بقره کې ده او د درې میصاری په ولنۍ مخ کې ده الله لا إله إلا هو الحي القيوم دقا آية الكرسي جاغا أكثر و وطيادة ده. أو بس هي حدث دادي من بين كرم الله كي صلى الله عليه وسلم أبي بن كعب تَوِيلُهُ ويا أبي أتدري أي آية في كتاب الله أعظم أبي تتدى بتشتيج لالله بكتاب كيرتون عظيم الشان آية كم نقول جماورتوي چې الله لا اله الا هو الحي القيوم فضرب في صدري زمادي سینې کې دې سي گزار را کومه ته وی چې ابو المنذر دا علم دی مبارک شه منه چې صحیح جواب درا کوته را کو خولله علم درکړنه علم دی مبارک شه خلک په علم مبارک یاني ورکې یو سره په ايده الله په کتاب باندې دا لایق دی چې دا ته مبارکي ورکړې او اعظم سوره في القران په قران کریم کې عظیم الشان سوره تو قران کریم ټول سوراتونه اوچت شان ولدي او ټول د الله کلام ده په دې سره چې بعض سوراتونه الله زال فزیلت ورکرایته او دا دې دا, دا مطلب نه دي چې باقی چې نور کوم سوراتونه دې فزیلت نشته فزیلت ټول قران دې چې د الله کلام دي او د ټول قران جملته ډیر فزایل دي چې هر سورته راځي رب السورتون الله خشکری د دشن باز ایتل کوز د غایت ایتل کرسی نو عظیم صورت په قرانه کریم کې هغه سوره الفاتحه د هغه مشهور حدیث ته په سی بوخاری کې د ابو سعید ابن المعله چې ماده رسول الله صلی الله علیه وسلم منذ کو نو یما تی وی چې جب ته ته خیمه هغه سوره هي أعظم السور في القرآن جاغب القرآن الكريم كي بطول سورتون كي عظيم الشان قبل أن تخرج من المسجد مخكر دين اجتري جمات نوزي مخكر ثم أخذ بيدي بيز ولو فلما أراد أن يخرج قالت جي دوكر دوتو وطوي يا رسول الله ما تدا خبر وجي لأعلمنك سورة هي أعظم سورة في القرآن ويراتيوش الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. هي السبع المثاني والقران العظيم. اغا سورتنكي عزيم الشان سورتي بقران الكريم كي سورة الفاتحات. بيا يودا بلا فائده اقصر ايه في القران، قرآن الكريم كي تونا لن ايه. دي علماء اختلاف چکه چې څوک حروف له اعتبار ور کوي چیرې حروف بشماري او څوک چې د نطق ته ګوري تلفظ ته ګوري سو کتابت ته ګوري خو مشهور ده چې یو ټکې چې یو کلمې مدهمتان د د تور نن اړت ته سوره الرحمن کې مدهمتان اوځ باز اولموي تووضحها دا وبينز حروف تلفزا او شفق دي رسمن نو درټونه لند خودلته دا واو دا واو د قسم دي نو د یو کلمه نشوا خو ک یو کلمه چې قران کریم کې د ټونه لند آیت ناګه مدحه متان دي درجهن الرحمن الحاقه القارعه دا سه فائدې لپاره یات ساتل پکار کله دتفسیری په دوران کې یا په درس کې یو عالم وی ال حامیم هغه سورتونه چې هغه د ال حامیم نه دي زين څه سوال چې را ال حامیم ستوي ال حامیم یعنی د حامیم خاندان هر هغه سورت ویل کېږي چې هغه د حامیم نه شروع کی هغه د الحوامیم السبع هغه سورتونه چې هغه د حامیم نه شروع کیږي سورت غافر فصلت الشورى الزخرف الدخان الجاثي الاحقاف ده وسرتنا ده حاميم نشركي او دي ال حاميم ده شان كليو استلا استماليجي ال ال طاسيميم طاسيميم خردان نو ده غسرتنا يجي دا ده طاسيميمنا يا دا أو ديت الطواسيم هم ولكي بميم سرا، الطواسيم. ديت الطواسين هم ولكي بنون سرا. لكا الطواسيم ويا دام سيده، كا الطواسين ويا بنون سرا ودام دام سيدي. أودا أغدري سورتنا دي برلبسي سورة الشعراء، طاسيم ميم، تلك آيات الكتاب المبين. سوره النمل هغه شروع د طاسیم میم نکی او سوره القصص دا هغه شروع هم د طاسین میم نکی نو دا فائدې د کی چې دا الطواسین یا الطوا سیم دا کوم سوره ته دی او ال حمیم دا کوم سوره ته دی ها بیا بل فائده غو دا یاد کی اولنی سوره چې په مدینه کې نازل شوه د هجرت نه بعد اولنۍ سوره چې په مدینه کې نازل شوه د هجرت نه بعد هغه سوره البقره هېجرت نه بعد چولنۍ سوره نازل شوه دغه سوره بقره د جدي ورځې کې موږ دغه په تفسیر کې لګیو او اولنۍ سوره قران کریم کې چې په اي کې سجده نازل شوه دغه سوره النجم ده اولنۍ سوره چې اي کې سجده ده د تیروت په دوران کې نوغه سوره النجم ده سوره النجم او په صحیح بخاری کې دا روایت ته ده عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی اوله سوره انزلت فيها سجده والنجم اولنۍ سوره چې په یې کې الله رب السجدة نازله کړي ده اغه والنجم اذا هوا دغه سوره ده فسجد رسول الله صلى الله عليه وسجد وسلم وسجد من خلفه. إلا رجلا رأيته أخذ كفا من تراب فسجد عليه. فرأيته بعد ذلك قتل كافرا. الرسول صلى الله عليه وسلم أو تشاتا بس يسو كوب سجد سواء يوصل لنا. ويتشاغد خاورنا او دا خاوري تنديس را ولګوله سجدې ونه کړ په ځمکه باندې وبيہ بی مالیدلو چې هغه مردار کړی شي او کافرانو په صف کې او هغه اميه ابن خلف نداء اولنی صورت چې بودی کې سجدې نازله شي او اولنی اولنی مسله چې قران کریم کې داږي نسخ بین شی منسوخ شویل دا یعنی یادی سوای چې اول ما نسخ من امر الشریعه و شریعت کې چا ولني مساله او حکم منسخ شوی دی نو هغه ابل زموږ دغې مبارک خبره کړې و چې هغه د قبلي مساله ده د بیت المقدس نه کعبه ته الله رب العزت مسلمانانو مخ اړولې ده فولی وجهک شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره او داسرم فائدې د کیچ اولنی انسان چې قران په جاهر سره ولې دي په مکه کې ځکه چې مکه مسلمانان کمزور وي او قران تلاوت به هغه په پټه کېدو د قران تلاوت بس حب کرام په پټه کوځي چې کمزور وي قاولنی انسان چې قرانه کریم په جهر سره ویل دي په مکه کې هغه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه کتاب الاصابه فی معرفه الصحابه پیدا خبر نقل شوی چې قاولنی کس چې هغه قرانه کریم په جهر سره ویل دي په مکه کې نو هغه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه او سوره الرحمن ویل او الرحمن علم القران په دا بلې فائدې د کیچاولنی انسان چې قران کریم دی مصحف کې نقطې لګولې أبرز موږ د خبرو کړې چې قران کریم کې د مصحف کې مخکې د نقطې نه وي ندي کېد زير زبر پيخو د پکيو هغه وخت کې خلک دسي صفاء عربي جيبي ول او چې ګټه لري ضرورت نو کو اورست بیا د دې ضرورت راپيښونه ولني انسان چې د مصحف د نقطې لګولې دغه ابو الاسود الدؤلي چې د په نهش په ته هجري کې وفات شوې دي او دا خبر امام سیوطی رحمه الله هغه ذکر کړی دا او نور علما هم دا خبر ذکر کړی دا د دې ویل کیږي چې یحیی ابن یعمر هغه اولنې کست دا دې ویل کیږي چې نصر ابن عاصم الليثي خدا اولنې چې دا اولنې قول چېرې دا مشهور دي اولنې قول چې دې دا مشهور دي ها او زیتوسته باز ايتون ذکر کوم چې هغه په باز او صاف سره یا نومونو سره مشهور دي لکه کله چې علما تفسیر کوي یا درس کوي یا بیان کوي نو دي شوي وي وي آیات الانبیاء کې دا خبر راغلی ده آیات اللعان کې راغلی ده آیات الموارث کې راغلي ده زین درځل کم ايتون دي نو چې دا اصطلاحات د کتاب زین کې کثرت شوق دي د قران دې ذکرولو او کچرت شوق لیدا چې الله تاته تا د خپل کتاب په باره کې ناشنا علم در نصیب کی نو داګه کسته دا پر د ډیر اهم دی او ک شوک د غوړی چې الله راغنه یو عالم جوړ کی د دین یو استراتی جوړ کی چې د خلکو ته بیر دین وځاحت کی نو داګه د دا پاره د مسلې اهمی دي او ک شوک نغوړی چې د علم چته مرتبه ته ورسیو د الله کتاب با بنې پوښی نو موږ شوک مجبوره کولې نه شو مګ زمون کار صرف بهنه ولدي که چا یاد کړه خپل کامیابی ده که چا یاد نه کړه نو توانې خپل دي مګ تاسو په دې توان نشی راکول چې زه نه دوم چې د تاوان ورس ما د تاوان نه رسی دی کې تاوان او ګټه څخه خپلد نو کل علماء آیات الانبیاء حیات الانبیاء انبیاء په پیغمبرانو ته نو معنی دا شو چې اغه ایتونه چې کې د انبیاء ذکر دي د دینه مراد اغه ايتون دي چېغه په سوره الانعام کې دي سوره الانعام کې دي او په دیک الله اتلس انبي ذکر كړي دي او دا ايتونه چي دي سلور ايتونه دي سلور ايتونه دي او سلور وانه د په سوره الانبياء کې دي او په دې سلور ايتون کې الله اتلس د سلور ايتونه سوره الانعام کې دي أو بدي ایتونو آيتونك ألا أتلس أنبياء ذكر كريه أو زبا تغييتون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين نبدي سلور آيتنك أتلس أنبياء كرام غزك الشويري نآيات آيات الأنبياء أغدي آيتنك آيات السجدة کله ویل شنو هغه تونه تی مراد دي چې بای کې سجده ده او د سجدي مسایل رغوان دي چې قران کریم کې څو سجديو کوم مزینو کړي آیات الشفاء کله دي ویل کېږي آیات الشفاء هغه تونه چې د شفا په برخه خبره کوي او د شپق ایتونه دی په قران کې شپق ایتونه سوره التوبه کې دي و ويشفي صدور قوم مؤمنين سوره يونس کې وشفاء لما في الصدور سورة النحل كي شفاء للناس سورة بني إسرائيل كي شفاء ورحمة للمؤمنين سورة الشعراء كي وإذا مرضت فهو يشفين سورة فصلت كي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء نديت آيات الشفاء ولكي آيات اللعان آغا آيتنا شباقي كي مسألة اللعان رغل الله. چکره یو kawin نخبل خزه په غلط کار باندې ویني او د سره جواهان نه دی په سکه نو دلت دل ليعان مسل رزي نو ايات اللعان د په سوره النور کې لري والذین يرمون ازواجهوم ولم يكن لهم شهداء ترسلوا ايتونت ايات المواريث کله دي ذکر کی ايات المواريث ندین مراد اگر آیتونی چې په غای کې د میراث مسله الله وځه کړی دا او دا په سوره النساء کې د ټول آیتونه د ټول آیتونه په سوره النساء کې دي په سوره النساء په اوله کې دي او د سوره النساء په اخر کې دي د آیات الموارث ولې کې ابل زمونږ یو مسله ذکر کړګا نه ال الايات المتشابهات او الايات المحكمات نو محكمات ومتشابهات ستوي ناغه مبلز مزحتغهوش داشن کله علما دسموي ايات الوصايا العشر اگ ایتونه چپریک لس وصیتونه الله ترپنه شويري اگ ایتونه چپریک ل رب الله ربلز ترپنه لس وصیتونه راغلي دي اوغه سورت الانعام کې لي سورت الانعام کې قلتعاله او اتلو ما حرم ربکم علیکم الا تشرکوا به شیئا درایته ورپسېده ورپسېده درې آیتونه په دې درې آیتونو کې لس وسیتونه د الله رب لزته ترپ نشوي او دې توي آیات الوصایا العشر اګه آیتونه چې کې لس وسیتونه شوي دي کله علما دې سوی آیت البر د نیکۍ آیت دنیې کې آیې نو چې کلم د سیوري چېرې آیته البرک دا مسله غليله چې تاسو هغه تا آیته معلومي او دا زوري تاسو باندې مدیدو لپاره بیانو لکه اوس یو کتاب کې تدوي ني چېرې دا مسله په هغه آیتون کې راغری د چاې کې کل سوسیټونه دي او تاسو په تلې شی مسله ټاوې چې دا کم کم آیوتونه دي یا آیته اللعن کرا غلې دي نو دا کوم آیته یې کې لعن مسله ده او درژن كم كده شفاة آيات الشفاة نزك بدا ساتي وديني نو آية چې کېده شفا باسته چې آیاتو شفا او ته ویل ساتي او ديني نو البر نيكي ولا آية غسوره بقره ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر ابو من آية الحقوق العشرة آية تيبريك اللص حقنا بين الشوي آية الحقوق العشرة العشرة أغلس حقوق ناغي سورة النساء إذا غايته واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا. ديتو ولكي اغا ايتشي بيو ايتشي لس حقوق بين شبيتي. ولكي ايه الدين. كرزوا الايه. داغه سور بقرہ کې د یعوذینانو د تداین ته مالک ست مکو چې د قران کریم کې وګدایته چې دي کې الله د قرضو د لین دین آداب بیان کړی دي آیت السیف turi walayat د سور د توبه کې دي الله یفیدا سلخ الاشهر الحرم فاقتلوا المشرکین حيث وجدتمو کله چې ليزه مونې ماشته ختم شي دي تفسیر به دې تفسیر به ان شاء الله د سور د توبه په تفسیر کې راځي چکله سرور مهشته ختم شي بیا مشرکان و اجرې التبه وزاحه ترج او آیت الصيف یو قر آیت الصيف د بسین سره او یو د آیت الصيف آیت الصيف صاد سره او الصيف ده په عربي کې و ریچ ویل کیږي او هغه آيتل آيتل کلاله دي چې کم سره مرشي نه مور پلار یو نه بچي هغه تک کلاله ویل کیه یا شوره نساء کې اخر نه آيت دي سوره نساء کې اخر نه آيت يستفتون قل الله يفتيكم في الكلاله بازي راتون کرزي بس هذه سنة كرازية رسول صلى الله عليه وسلم دي آية الصيف ذكي ندق الصيف في موسم كي نازل شوية دة آية آيات. آية الضمائر زميرون ولاية سورة النور كي آية تي قول زمائر بكي ذكر وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن زينتهن وليضربن بِخُمُرِهِنَّ على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن إلى آخر الآية نطول زمايرتي دي نزكى آية الضمائر آية العز إزة ولاية ناقد السورة بني إسرائيل آخرين آيات وقول الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا آية القراء ده قاريان آية ده بسورة فاتر كده إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور آية الكرسي أقول معلومات آية الوصية وصيه الْآَيَاتِ نو هغه رائتي چې يو سوره زمخ کې مونږه د كتب عليكم اذا حضر احدكم الموت ان ترك خيرا الوصيه للوالدين والاقربين بالمعروف دا بطاسو لازم ده چې کله پتاش کیچاتمرګ رانیږي شي چې دې وصيتو کې الوصيه ولیکي دا یت څتل پرکار دي چې کلم کتاب کې درس کی یو عالم دا خبرو کې چې تا ته پته ویلږي چې ر دین مراد اغه کم ایتون دي نو پدې باندې به با اکتفا وکم ان شاء الله شباب باقي چې کوم معلومات او مشطلحات یې بیانو الله رب الی زد من پوکه په با قران باندې هذا والله اعلم وصلی الله وسلم علی نبينا محمد